ابھی تو چکا دانے چکا نہ نہ دانے چکا وا چھو دے ہاں سی سی دانے تو خستہ خستہ ہاں Come de casa. National mirror. National mirror. Oh. Oh. Why you must get out of here, can I? Oh. Yeah, but that's all you can. Why is that easy to require that guy? Guarda che aveva cinque di là.
چینی رو باز استاس بگیر اول اونا Você vai essa aqui. Você participa do lançamento.
Check on the server.
کوچن تاسو انځله و ها دې نه دې انځله او چشته وي او ګوډه وایي پاتې کوو کې نه ما تاسو تمر د خانه کوفرن ریدانو باندې ما خونه دې کړو سوجي تا ته مانی وې دا پاتوا ورشه ودان سوجي راوړه ورشه سوجي راوړه ورا وجي دلته واچو ټول واچو واچو ټول واچو د سلو سړی ابو شار سړی شو بس نور پنل کې پېسا Thank you.
روش تری روش شده فرما شده فرما خسته خیلی ماشاءالله بند کرے جانا ہے اے